خوب د خندا سره تړلی دی، ژوند یې د رڼا سره تړلی دی. تشو دعاګانو ته کار مه وایه، درد یې د دوا سره تړلی دی. تشو دعاګانو ته کار مه وایه، درد یې د دوا سره تړلی دی. خیر پر جومات ته بهر مه واړئ، شر یې د ملا سره تړلی دی. رندو ته ګډېدلي او کڼو ته ډمامې، رندو ته ګډېدلي او کڼو ته ډمامې دي. دې خلکو ته مازړه خواړه سب زړګیا بې معنې دي. زه دا لرم ته نوې د پلانکي نه تاپوس وکړه، د نه راتلو د چا خبره دوه سوه بهانې دي. زه دا لرم ته نوې د پلانکي نه تاپوس وکړه، د نه راتلو د چا خبره دوه سوه بهانې دي. د سترګو نه دې وتې دی تاثیر، د زړه راښکلو د مخ نه دې وټ شوي د رنګونو خزانې دي. یو خدای منیرجانه چې په شمان ملګري ساتي، د خلکو له امونه تر پیارانې دي. په رنګو باندو لاړو او د کوڅو خیال مې ساتی، چې نن در باندې کوم د پښتو خیال مې ساتی. ګرمه به وي، ګمن به وي، رومال به وي، خو ریبا د لاس د ټولو نه خو نښانو خیال مې ساتی. د رزق په تکلو زم په ورانو ورکو لاړو، که مړ شو ما یارانو د بچو خیال مې ساتی. بلند سرکی سر وکړه، ما خو په ټوکو کې خبره وکړه، په نصیبه به د دولت نه وویني مسافري دې ښه پرنه راوکړه. ما درته نوې مال اسمه راوړه، تا کا خپله زورور وکړه. هر څوک خیالونه دي، دوه روپۍ پرې نه کېږي. غرق کفار زړونه دي، دوه روپۍ پرې نه کېږي. واخله پیکوړو والا رزق لای کڅوړه کا، خفه کتابونه دي، دوه روپۍ پرې نه کېږي. تا سره مرمۍ دي نو واخله پیکوړو والا رزق لای کڅوړه کا، خفه کتابونه دي، دوه روپۍ پرې نه کېږي. تا سره مرمۍ دي نو څومره ګرانې خرڅې شوې، ما سره ګلونه دي، دوه روپۍ پرې نه کېږي. تا سره مرمۍ دي نو څومره ګرانې خرڅې شوې، ما سره ګلونه دي، دوه روپۍ پرې نه کېږي. یو جیب مې دوا واټک، بل د ډېر ښه ډېر ښه دی، څومره ښه شعرونه دي. یو جیب مې دوا واټک، بل د ډېر ښه ډېر ښه دی، څومره ښه شعرونه دي. دغه دوه درې شعرونه نه وي چې ناز د بې ننګو خلکو څنګ کې نه یم، تر اوسه رنګ د چا په رنګ کې نه یم. ناز د بې ننګو خلکو څنګ کې نه یم، تر اوسه رنګ د چا په